बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। د پی ټی وی نېشنل خیبر پښتونخوا ټایم ګرانو کتونکو روغ جوړ آباد او خوشاله اوسئ. ډاکټر گلزار جلال ستاسو په خدمت کې حاضر دی. امید دی چې ستاسو وختونه به په خیر تیریږي. ګرانو کتونکو دا خپرونه هر ورځ منګه د 9 بجو نه واخله تر د 11 بجو پورې ستاسو په خدمت کې وړاندې کوو او بیا په لومبي سیګمنټ کې زمونږ میلمانه راځي، هغوی سره خبرې اترې کوو. هغه میلمانه چې هغوی د وطن دپاره، د خاورې دپاره، د ولس دپاره، زمونږ د دې صوبې دپاره، د ټول پاکستان دپاره کار کوي او هغه کار چې په هغې باندې زمونږ سباون دی هغه پې اډانه دی او بیا زمونږ د خوشحالۍ او د سوکالۍ چې کومې منصوبې دي، په دغه منصوبو کې چې کوم د کارخانو لګول دي، د هغې دپاره سوچ، د هغې دپاره منصوبې، نو دا د خوشحالۍ خبره ده چې موږ سره نن په سټوډیو کې زموږ یو داسې میلمه موجود دی چې موږ ته هغه ټولې خبرې وکړي چې خاص کر د زلمو دپاره، د پیغلو دپاره چې هغوی خپل چې کوم هنر دی هغه څنګه په کار راوستی شي. دغه سوچونه او دغه فکرونه دغه منصوبو دپاره موږ سن خبرې اترې کوو ښاغلي جاوید اقبال خټک صاحب سره چې سی او دی د خیبر پښتونخوا اکنامک زون ډیولپمنٹ اینڈ مینجمنٹ کمپنی. نو موږ ورته په پروګرام کې هرکلی وایو. خټک صاحب په خیر علي. ډېره مننه چې تاسو وخت راکړو او بیا چې د پرمختګ او د خوشحالۍ خبرې، د سوکالۍ خبرې مناسب زموږ دپاره ډاډي. نو چې کوم زمونږ وطن کې یا زمونږ خاص کر صوبه کې هغې دپاره چې کوم هلې ځلې روانې دي، چې کوم منصوبې دي څومره جوړې شولې، کوم علاقو کې، نو که داسې یو مختصر جاج واخلو. جی ډېره مهرباني، ستاسو ډېره شکریه. داسې ده جی چې زه به چونکې د اکنامک ډیولپمنټ خبرې دي نو انډسټریلایزیشن یا انډسټریل انفراسټرکچر زما تعلق هم د داسې کمپنۍ سره دی. دا د موجوده حکومت 2015 کې کمپنۍ جوړه کړې وه چې د هغې ته یو ټارګټ ورکړی و چې یاره د خیبر پښتونخوا کې ټوله صوبه کې ریپډ انډسټریلایزیشن وشي. د هغې دپاره ورلډ کلاس انډسټریل انفراسټرکچر مونږ ډیولپ کړو، کارخانې ولګو، یاره مونږ د خپلو خلکو له روزګار هم ورکړو، د صوبې اکنامک ډیولپمنټ کې مونږ لږ تیزۍ سره کار وکړو. نو دا کمپنۍ جوړه شوه. نو دې کمپنۍ ډېر په فاسټ ټریک باندې مونږ شکر الحمدلله دې سره وایو چې د دې کمپنۍ راتلو نه مخکې مونږ سره صرف 4 اکنامک زونز وو جي. نو مونږ اوس چې کم دی 14 اکنامک زونز په صوبه کې، 14 اکنامک زون چې کم دی هغه په صوبه کې اوس ایگزیسټ کوي چې په هغې کې انډسټریلایزیشن یا انډسټریل یونټ لګیا دي. دا په دې 4 کاله کې چې 14 ته ورسېدل، دا په 4 کاله کې مونږ 14 هم دم یو خبره ده چې څنګه لکه یو اکنامک زون یا انډسټریل اسټیټ په دومره کم وخت کې څنګه تیارېدی شي. دا کمپنۍ ته مونږ داسې چالو کو چې مونږ په ګورنمنټ فنډینګ باندې مونږ دا په سیلف ریوینیو مونږ ورته وایو چې یاره چې څومره انویسټمنټ د پرایویټ سیکټر نه راځي هغه مونږ هلته په انفراسټرکچر کې یوټیلایز کوو. مونږ ګورنمنټ فنډینګ ته انتظار نه کوو. ګورنمنټ فنډینګ کې پیدا چې کله آف اینڈ آن فلکچویشن راځي، فنډینګ لیټ شي یا څه مسله شي، نو په هغې په وجه باندې سرکاري کارونه دي که نه جی. بل مو دا کار وکړو چې مونږ زونینګ وکړو د ټول صوبې، سادرن بیلټ، سنټرل بیلټ اینډ دین ناردرن بیلټ تقسیم شو چې یاره چې مونږ ایکول اکنامک ډسټریبیوشن ډیولپمنټ باندې کار وکړو چې خلکو ته د ساوت ولته خپل بینیفټ میلو شي چې هلته کې کم ریسورسز دي په هغې کې مونږ ویلیو ایډ کو. ویلیو ایډیشن دپاره تا ته پکار دی چې انډسټریل انفراسټرکچر وي. ټیک شوه جي. نو مونږ د ډي خان نه کار شروع کو سایملټینیسلی او مونږ لاړو تر چتراله پورې. ټیک شوه جي. نو دا ټول زونز مونږ تقریبا د 2 میاشتو په فرق یا 3 میاشتې په منځ کې دا مونږ ټول شروع کړو. اوس نن که زه تاسو ته وایم چې په ډي خان کې هم زمونږ چې کوم اکنامک زون دی په هغې کې په دا مختصر ټایم کې په دې کې 36 یونټې چې کوم دی هغه الریډي اپریشنل دی. داسې بیا که مونږ پې راځو لاندې بنو ته راځو، بیا کرک ته راځو، بیا راځو مونږ سنټرل ډسټرکټس ته راځو، جلوزی دی، نوشهره دی، بیا مونږ که ځو د خپل زمونږ مانسرې سایډ ته ځو نو زمونږ هتار دی، هتار سپیشل اکنامک زون دی. بیا زمونږ د سی پیک ډېر امپورټنټ چې کوم ته مونږ فلیګ شپ پروجیکټ وایو اینډ اټ از د فرسټ ون ان پاکستان. ټولو نه پهله مونږ راشکۍ سټارټ کړې ده چې کوم اپروډ
special economic zone under CPEC first project the government of Pakistan هغه زمونږ صوبې کې راشکۍ باندې کار روان دی. بیا که تاسو مونږ زو نو مونږ چې کوم منرل ریسورسز دي په هغې کې مونږ ویلیوډیشن باندې ډېر فوکس کار کړی دی. فرسٹ ټایم ان پاکستان مونږ سیکټر سپیسیفک اکنامک زونز باندې کار وکړو او زمونږ صوبه څنګه تاسو ته پته ده چې چونکې مونږ سره منرل ریسورسز ډېر زیات دي نو منرل ریسورسز به مونږ نه داسې په را شیپ کې تله نو را شیپ کې به تله په نور مختلف ملکونو ته به چې تله هلته کې به هغوی په هغې باندې ویلیوډیشن کو نو چې کوم ایکسپورټ مارجن د ایکسپورټ مارجن به هلته لاړه تا ته به ریوینیو به هلته لاړه زمونږ نیچرل ریسورسز به ضایع کېده نو مونږ هغې باندې سیکټر سپیسیفک زونز باندې کار وکړو چې یاره لکه مونږ په سادن بیلټ کې زمونږ سالټ دی جپسم دی نو مونږ په کرک کې سالټ ان جپسم سټي هغې دپاره مونږ انیشیټ کړه چې یاره زمونږ چې کم سالټ دی مالګه ده او زمونږ چې کم جپسم دی چې په دې کې ویلیویټ شي. داسې مونږ په بونیر کې بونیر ماربل سټي باندې کار کولی یو مومند کې زمونږ ماربل سټي آلریډي روانه ده مخکې نه هغه لږ اسټابلیش ده لکه دا الریډي هغه مخکې نه په کار روانو خو انډسټریالایزیشن پکې اوس روان شو جی اوس په غلطه کې تقریبا 15 یونټس اپریشن شو 56 نوی یونټ باندې په مومندو کې کار او دغه خیبر ته جی دغه خیبر کې چې مونږه دا اوس کم کتا سو اوریدلی کیپک ته زمونږه خیبر پاس اکنامک کوریډور چې کم دی هغه کې مونږه دا زمونږه چې د کومه باړه ایریا ده خیبر کې دلته کې مونږه سو 1000 ایکړ باندې پاک افغان اکنامک زون جوړول لګي او ان شاء الله پاږي کې به مونږه کوشش دا دی چې زمونږه لوکل انویسټر او د افغانستان چې کم لوکل انویسټر دی هغه د جاینټ وینچرز مونږه ډیولپ کو دلته کې انویسټمنټ وشي نو دې سره چې کوم زمونږه افغانستان ته ایکسپورټ دی یو خو باغه سی واشي دویم دا چې سنټرل ایشین ریپبلیک چې کم د ایکسپورټ چې کم مونږه غواړو چې هلته کې زمونږه ایکسپورټ سی واشي نو پاږي کې به دا ډېر اهم رول او لارې بم کولو شي لارې چونکې مونږه تقریبا سلور لارې خو کولو شوي دي جی نو مونږ هم کوشش دا کړی چې کم زمونږ د سلور لارې دي مونږ هغې سره ایډجسټنټ اکنامک زونز کولاو کو لکه یو خو دا دی چې سی پیک روډ چې کم زی حقلانه دا اوس چې کومې موټر وې ډی خان والا جوړه شوه جي دلته که تاسو وګورئ نو ډی خان د زمونږ چې کم نوی اکنامک زون روان دی دیټ از د خیبر پختونخوا ټولو نه لارجسٹ اکنامک زون به مونږ ورته وایو چې هغه په 3125 ایکړ ایریا باندې دی دا چې کم دی دا د سی پیک روټ چې کم تیریږي د سره بالکل جوخت تقریبا 2 کیلومتره کې دی نو دې باندې مونږ کار روان کړی دی او دا چې کم دی دا زون چې کم دی دا به زمونږ د ساوث وزیرستان چې کم هارټیکلچر سیکټر دی لکه الته چې کم فروټ اینڈ ویجیټیبل خټک صاحب دا هو یو بل دا دی چې پخوانه فاټا چې به وته جی جی اوس مرجډ چې کوم ډیسټریکټس دي هغه خو مخکې نه لږ رسته پاتې شي جی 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 نو هغې ته هم توجه ورکوئ جی جی بالکل د موجوده حکومت هم خیر دا ډېره غټه پرایورټي ده جی او موږ ورسره مومندو باندې موږ کار روان کو مومند کې شکر الحمدلله بلکې دومره ښه ریسپانس دی چې موږ ټوټل 357 ایکړ ایریا ده او موږ د هغې دپاره 1200 اپلیکیشن موږ ریسیو کړي دي جی فار انویسټمنټ او دا انویسټمنټ په دا پرایویټ سیکټر نه دا پرایویټ سیکټر نه انویسټمنټ او الریډي ما تاسو ته څنګه وی چې 15 یونټس روان دي او 56 یونټس باندې کار هم روان دی انډر کنسټرکشن دي مومندو کې به یې یو دا مومند چې کم زمونږ ماربل سټي هم دی دویم چې کم دی مونږه د خیبر پاس چې کم اکنامک کوریډور دی ته هغې باندې چې کم زمونږ د خیبر کې چې کم مونږ جوړو چې پاک افغان اکنامک زون اور 1000 ایریا وای دې نه علاوه مونږ اوس یو سټډي انیشیټ کړه چې هغې کې مونږ لږ ریسرچ سټډي کوو چې یاره په کم ایریا کې په مرج ډسټرکټس کې زمونږ اکنامک پوټینشل دې لیول باندې دی چې هغې کې مونږ اکنامک زونز جوړ کو نور هم فرق باجوړم دی کنه جی باجوړم دی سر مونږ سره ساوث وزیرستان هم دی مونږ سره نارت وزیرستان دی خو نارت وزیرستان مونږ کور کو بنو سره چونکه بنو سره ډېر جسټ ډبل وزي نږدې هم دی نو بنو کې مونږ ایریا هم لک سیوا دا 400 ایکړ ایریا باندې مونږ د اکنامک زون د بنو هم روان دی پای کې مې انویسټمنټ روان دی پای کې زیاتره اپلیکانټس چې کم دی هغه هم د نارت وزیرستان او زمونږ چې کم د ټرایبل بیلټ والا ایکسټرا هغه والا چې کم خلک دي هغه انویسټمنټ پکې زیات دی خټک صاحب دی کې یو دا دی چې زمونږ خو دا خاصه خبره ترې وري خاص کر زمونږ زلمی چې دی او پیغلې نو دی کې بیا چې کم څوک چې یو کله یو یونټ جوړ شي باغې کې اډمنسټریشن می باغې کې بیا هغه سکلډ خلک چې کم ایکسپرټ سي باغې کې د سکیورټي دا ټولو نو دې خلکو ته پکې په راتلونکي وخت کې به انشاءالله جاب زیاده نوکرو جی ډېر ښه کوېسچن تاسو دی جی ایکچولی که تاسو وګورئ جی په پبلک سیکټر کې چې د کم زمونږ یوت روزي لګیا دی
کاغه فارمل ایجوکیشن سیستم ناراضي کاغه سکل ډیولپمنٹ حواله سره انسټیټیوټس وګورئ دا غي ناراضي نو دا غي ابزارپشن ګورنمنت کیپاسټي دومره نه د ګورنمنت ارګنایزیشنز چې هغه کې داخله کې ابزارپشن بالکل صحیح نو موجوده حالات کې زه یو فګر تاسو ته وایم چې په د ټایم کې زمونږ په خیبر پختونخوا کې چې د کم زونز مونږه نوی انیشیټ کړی دی په دې کې 366 یعنی 366 یونټو باندې کار روان دی جی دا په کنسټرکشن کې روان دي په ټوله صوبه کې دا په کنسټرکشن کې دي 2000 انډستریل یونټس الریډي اپریشن دي دا اپریشنل دي دا چې کم زمونږه اکونومیک زونز دی پاغه کې دا سه سمال انډستریل ډیولپمنٹ بورډ هم دي زمونږه چې کم وړه انډستریل سټیټس ډیولپ کوي دا سه بزنس کلسټرز هم دي چې پاغه کې گروث راځي نو دا یو ډېر انکریجینګ ساين دی جی فار امپلایمنٹ جنریشن ان دیس پروینس دا چې کوم زمونږ را زلمی او پیغلی دی په کار چې خوشاله شي کنه جی ان شاء الله په دې کې دا غوي کم سکلز دی خو په کار دی چې دړه د خلاص زده کړو کی رد خلاص زده کړو کی ها بل یو مونږه و سیستم روان کړی دی جی چې د کم مونږه اکونومیک زونز دی پاغه کې مونږه د اکیډمیک انسټیټیوشن سره هم ډېر کلوز لیزان ساتو جی ها دا ډېر ضروری دی هغه کې مونږه ټول هغه ته چې څومره زمونږه اکیډمیک انسټیټیوشنز دی هغه ته مونږه باقاعده لیټرز لیکو هغه نه مونږه انټرنشپس راغواړو سمونګه کی پی اکونومیک زون کې چې پبلک سېکټر کې څومره کولی شو هغه مونږه کو نور مونږه په انډستری کې هغه سره دا سپورټ کوو چې انډستری کې هغه ته پریکټیکل ټریننګ ملو شي دا ډېر ضروری دی هغه ته انټرنشپ ملو شي هغه پریکټیکل ټریننګ هغه سکلز ډیولپمنٹ چې دی هغه ډېر ضروری دی اوس ریسنټلی مونږه فرست ټایم بلکې په 2 یونټو کې دلته یو په خبر کې یو زمونږه په هتار کې ډېر غټ یونټ دي چې پاغي کې اوس 35 کسان مونږه الته ټرین کړ 35 کې 35 کسانو ته پاغه ورځ باندې افر لیټر ملو شوی دی پرونه بل وځ دا مونږه خو چې کار زده کړو کار زده کړ غلطه کې هغه ټریننګ پاس کو ټریننګ نه پاس په غلطه کې 3 یونټو چې کمو په 3 یونټو کې ټولو کسانو ته غلطه کې روزګار ملو خټک صاحب دا تاسو خبره کوله د سره ریلیټډ یو خبره ده چې زمونږه تقریبا 3 یا 2 یونیورسيټي چې دی پبلک سېکټر جی جی او بیا پرایویټ هم ډېر زیات دي نو پاره کې بیا د هر قسم د ایڈمنسټریشن د مینجمنت هم شته دي د سکل ډیولپمنٹ انجینیرینګ او هغه د میډیکل نو آیا زه هم چې داسې یو خبر هم په ذهن کې ستاسو شته یا ستاسو په پایپ لاین کې چې دا ادارې چې دي دا په پریکټیکلی دی کې چې دا کم خلک سبق وایي چې دوی زده کړه وکړي په صحیح توګه باندې جی بالکل لکه تاسو دنیا کې موږ ورته تاسو بکتلی جی دنیا کې کله هم چې تاسو ګریجویشن کوئ یا تاسو ماستر کوئ نو دا غي په منځ کې تاسو ته یو خپل سپیسیفیک هغه یو پیریډ در کې چې تاسو پریکټیکلی لاړ شي هغه پروجیکټ سي کمی د امپلیمنټیشن د ایگزیکیوشن د ټول ایکسپیرینس والے ها بالکل زده کړو ډېر انسټیټیوشنز دلته هم داسې دي چې هغه کیس سټډیز سټوډنټس لا ورکوي هغه کیس سټډیز داسې لکه اوسه فار ایگزامپل یو انډستریل یونټ ته دغه پروډکټیویټي انهانسمنٹ هغه غواړي چې یاره زما خپل پروډکشن څنګه سیواش نو داسې دغه انجینیرز یا د ام بي اي سټوډنټس کم دي دا غوي ګروپ ورکړي شي هغه ته چې هغه ته هغه ماډرن ټیکنیکس یا د هغه ته د خپل پروډکټیویټي انهانسمنٹ باندې نوې سجیشن نوې سوچ سره هغه ته انپوټس ورکړي دا سه تاسو انجینیرینګ سېکټر چې کم دي انجینیرینګ یونیورسيټیز چې کم دي دا غي سټوډنټس ته د هغه خلکو د سټوډنټس ابزارپشن کپه دی پرایویټ سېکټر کې ورکړی شي او د سټوډنټ ته ټریننګ ورکړی شي چې دوی پریکټیکلی والی ریزن څه دی چې پرایویټ سېکټر ته د سټوډنټس نزي یا نه ابزاب کیږي یا وی چې دا زموږه کار نه دی د ایجوکیشن د ریزن بیهایند دیٹ د ټوټل چې تاسو وګورئ چونکه هغه پریکټیکل ایکسپیرینس ایگزیکیوشن فیلډ کې څنګه کیږي د شونه ای کتلی نی ای کړي نی نو هغه چې کلم پرایویټ سېکټر ته لاړ شي نو هغه ته هغه پریفرنس نه ملويږي ردر دین چې کم یو ایکسپیرینس عام کس ورته راشي چې هغه په د فیلډ کې کار کړي نو هغه پریفر کوي نو دغه زمونږ چې کم گیپ ته مونږ د باندې کوشش دا کوو چې را دا گیپ کم کو دا ډېر غټ اچیومنت دا مونږ ټول یونیورسيټانو ته اوس لیټرز لیکو چې هغه سره څومره سټوډنټس چې یاره تاسو مونږ راولېږئ مونږ مختلف انډستری کې هغه پلیس کوو ورسره چې کم ارګنایزیشنز کې گنجائش چاته دوه لګلی چاته 15 چاته لس ډیپینډینګ آن د انډستریل سیټ اپ چې چا څومره دی هغه هغه ته ټرینډ کوي نو د سره زمونږ د خیبر پختونخوا روان چې کم فیوچر یا مستقبل دا وای د جاب مارکیټ چې کم دی هغه ایکسپینډ کیږي لګیا دی د او یو سکیور فیوچر ان شاء الله سکیور فیوچر طرف ته تاسو خټک صاحب شروع کې خبرو کړه د چترال
جی جی نو بیا ور سره د دیر دوه ضلعې دي جی جی شانګله ور سره تړلې ده سوات ور سره دغه طرف ته هم کار روان دی جی بالکل په دې کې زموږ چترال کې اکنامک زون باندې الریډي کار روان دی په کې انویسټمنٹ هم روان دی د انفراستراکچر ډیولپمنٹ دا ډیسټنس چې دی دا هډیر لري دی نو خیر دی نه جی هغه کې ګوره جی ګوره په دې ته چې الته نیچرل انډومنٹ یا زموږ اویلیبل ریسورسز سدي چې هغه کې مونږه کتا سو کتلی د چترال منرل ریسورسز هم دی جی او پلس هارټیکلچر کې د چترال چې کم فروټ دی همون نه 10 ځای شي کدا سو خیر ځکه چې ډاون راځي نه الته سیستم شته نه ډېر لري دی کنه جی ډېر لري هم دی او ډاون راځي نه سیستم نشته مونږ اوس دا وایو چې بای په دا چترال اکنامک زون چې کم دی کې مونږه لګ پورشن بیل کړی دی جی یو طرف ته مونږه منرل ساتلې دی بل طرف ته مونږه فود پروسیسینګ یونټ ساتلې دی ها او ملته الته کې نو دی کې بداو شي جی چې لکه کم از کم اټ لیست چې کم فروټ ته ابدا ځیا کېدلو نه بچ او هغه په تیاری کې دا غزنه بیا تیار راځي ویلیو ایډیشن کیږي یا به تا تیار راځي دلته په پروسس راځي لکه ډی هایډریشن دی ټیک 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 زمونږ ټولو صبح کې جی فروټ تاسو وګورئ چې کلم فروټ سیزن دا کم فروټ سیزن راشي جی په بل کې به تاسو په روډونو باندې هم ګورئ داسې به پراتی ضایع کیږي او پریزر کولو جی بالکل لکه هغه کې مونږ اوس د ډی هایډریشن یو پلانټ ولګولو په سوات کې په منګوره کې چې خلکو ته پته ولګي چې دا فروټ مونږه څنګه ډی هایډریټ کو پیکینګ به څنګه کو خښته طریقې سره ډی هایډریټ شي دغه ویلیو ایډ شو چې ویلیو ایډ شو نو دغه پرایس به سی وای نو ردر دین چې هغه ضایع کیږي هغه سره به دغه قیمت سی وای شي خلکو ته اډیشنل روزګار الته ملو شي خلک به پم پر روزګار شي زموږ چې کم فروټ ویجیټیبل چې کم ځای کیږي هغه کې به ویلیو ایډ نو چترال دویمه خبره دا ده چې چترال چونکه سنټرل ایشین ریپبلیک تم ډایرکټ چې کم دا سی پیک کوریډور به عمل ته زیږي نو د هغې په وجه باندې مونږ پیله نه پلانینګ وچې یاره دلته کې مونږ اکنامک زون ډیولپ کو چې د اکنامک زون چې کم دی د به ډایرکټ ایکسپورټ دپاره مونږ یوټیلایز کو زمونږ چې کم هلته کې مار نیغ به نیغه بار ځي نیغ به نیغه به جي سنټرل ایشین ریپبلیک ته ځي ټیک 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 دویم تاسو دې نه مخکې یو کوېسچن تاسو و چې یاره زمونږ خویندې چې کمې دي د هغوی چونکې پیرالل نه مونږ سره نن پاپولیشن کې آلموسټ 50% نه سوا پاپولیشن دی چې هغه موږ نیګلیکټ کوو اکنامک ډیولپمنٹ یا اکنامک گروث کې نو زه به دا وایم چې بغیر د هغې کیږي نه جي لکه اکنامک گروث که موږ ډېر هم کوشش وکړو که نه چې موږ پیرالل 50% of population که minimum مونږ والو کنه چې هغه ته نیګلیکټ کې هغه ته سایډ ته ایخي او صرف مونږ په میل باندې فوکس کوو دام د ډیولپمنٹ کانسپټ مونږ نه پوره هغه دی کنه بالکل توازن خراب شي فرست ان پاکستان and first in خیبر پختونخوا مونږ لګایو وومن بزنس پارک ډیولپ کو وومن بزنس پارک کې جی دا دی چې کم هغه زمونږ خويندې چې هغه کاروبار کی لګیا دی په کورونو کې لګیا دی حیات آباد کې ټاون کې یا په پېښور کې یا وړ ډسټرکټس کې او چې کم کورونو کې لګیا دی وړ یونټس دي دا خلک مونږ رو باسو دې ته به مونږ یو خپل بلډینګ به چې هغه ویل سکیورټي فیمیل سټاف هم دغه فیمیلی ویل سکیورډ ځای به په هغې کې به د دوی فیکټري کم شوروم ایریا به مونږ ډیولپ کوو په هغې کې دا به دوی ته تیار په رنټ باندې د ځای میلاویږي کمپلیټ چې څنګه د انډسټریل سټیټ یا د اکنامک زون پیکج دی اب دوی ته میلاویږي نو دې کې به دا وشي که تاسو خیال جي زمونږ د سنټرل ایشین ریپبلیک یا د افغانستان زمونږ د کلچر بالکل خټک صاحب دا لږ وضاحت دا به کم ځای کې جوړي هر یو د حیات آباد کې جي نه د فرست مونږ حیات آباد نه سٹارټ الو جي حیات آباد کې فرست مونږ ډیولپ کو او بیا به ان شاء الله ایکسپینډ کو دویم زمونږ چې کم د هتار کې بیا پروګرام د زکه چې زمونږ زیات پوتنشل کې هریپور کې چونکه زمونږ زیات چې کم هزارې ډیویژن دی نو غلطه کې هم یونټ ډیر زیات یونټ پروډکټس هغه داسې دي چې هغه انټرنیشنل ایکسپورټ ته مونږ رسولي شو اوس په دې کې مونږ دوه درې شونه فوکس کوو زمونږ زیاتر فیمیل جی په ریډی میډ ګارمنټس کې دي بیا که تاسو ګورئ په جیمز کې زیاتر زمونږ فیمیل په جیمز کې هم دي د جیمز کې څنګه جی جیمز نه زمونږ د پریشس سټون چې کوم د قیمتي غاڼې چې کوم د دې کټینګ اینڈ پالیشینګ کې هم جینه کوي اوس ډیر زیات راغلي دي هغه ایکسپورټ هم یون کوي دا سه فیمیل زمونږ شته چې هغه ایکسپورټ دا په پرایویټ سېکټر کې پرایویټ سېکټر کې دي بالکل نو هغه جینه کوي دریم چې کم دي نن سبا جی ایجوکیشن زیات ته ماشاءالله زمونږ خويندې چې کم دي دا ټول خخ گریجویشن آی ټی باندې خپويږي او ویژن ورسره شته دی نو ای کامرس ډېر غټ کنسپټ ته ایکسپورټ لپاره نن سبا چې کم روان دی کنه جی نو مونږ وی چې دیته یو پلیټ فارم پکار دی دوی ته یو بزنس انوایرنمنت پکار دی دوی ته یو انیبلینګ انوایرنمنت ورکول غواړي چې باغې کې دوی خپل بزنس فلریش خټک صاحب منګه خو بعض خلک موږ د کمزورتیا خبرو کو کنه بعض خلک دا وایي چې یاره منګه یونټس لګو نو آیا تاسو هغه سره فاینانشل هم داسې سب منصوبه شته جی جی بالکل یو خدای دی چې خیبر پختونخوا ګورنمنت فرست ټایم جی
مونږ چې څومره اکنامک زونز جوړو کنه چې یو خدا دې چونکه د اورال د مونږ ملګرو د پاره چې څوک اوري دا مونږ ګوري نو هغه د پاره چې مونږ څومره اکنامک زون افیسز دي دا مونږ کنورټ کړی دي انډستری فیسیلیټیشن افیسز کې خجی د کی مونږه لکه اوس فار ایگزامپل تاسو انویسټمنٹ چرته کول غواړئ نو تاسو الته چې هغه افیس لا ورشه دوی کمپنی رجسٹریشن به تاسو د پر دوی پروسس کوي بینک اکاؤنٹ کولولو کې به تاسو سره دوی مدد کوي د بجلی کنیکشن د پر به دوی تاسو سره مدد کوي پلاټ الاټمنٹ خو زمونږه کار دی چونکه هغه بزا دومره زور نه پی ورکوم هغه زمونږه چې کم کارونه دي خو دي هغه نه علاوه چې د کم ستا بزنس رجسٹریشن نواله تر د فیزیبিলিټی سټډي د بینک اکاؤنٹ کولوي دوی لپاره دا ټول مدد یو خدا زمونږه فیس کوي ټیکنیکل هیلپ هند هولډینګ چې څومره د ټیکنیکل سپورټ د لپاره دا کوي ویم چې کم دی د تاسو کوېسچن چې یاره څه فاینانشل سپورټ شته یا نشته موجوده حکومت جی زه به وایم چې هیسټري اف پاکستان کې به داسې نه شوی که تاسو وګورئ هم زه به دروغجن نه یم په دې کې 2 کروڑ پورې 2 کروڑ روپو پورې لون ورکوي بینک اف خیبر په تھرو باندې چې په هغې باندې بلا سود یعنی سود اړو پېشتنه مارکه پړوشتنه 2 کروڑ روپے نو دا لون چې کم دی 15 کاله ټایم دی جی په هغې کې واپسي ده په دې باندې مارک اپ نشته او اسلامي طریقه ده هغه مارک اپ چې کم انټرست نه مونږ خلک یریږي نو هغه شی هم پکې نشته نو زه به ټولو وروڼو خویندو ته هم دا ستاسو په وساطت سره زه دا ریکویسټ کوم چې یاره د دې پروګرام نه د فایده والي هغه خلک چې چا الریډي کارخانه شته دی هغه د خپل مشینری اپګریډ کی چې یاره مونږه انټرنیشنل مارکیټ ته ایکسپورټ زمونږه سیوا شي او یا د نور ماشین نو لګي شي پروډکټیویټي سیوا شي نور روزګار به راشي د خلکو ور سره نو چې چا نوې کسان دی هغه تم زدا ریکویسټ کوم چې به تاسو د بینک اف خیبر نه د فایده والے خلک خو ډیر دا وایي چې دا قرض ډیر په ګرانه ملاویږي یریږي کنه کنه څه کار آسان شوی دی اوس دا دی چې کدوې نشیتلې ډایرکټ بینک ته نو زمونږ خیبر پختونخوا اکنامک زون ډیولپمنٹ اینڈ منیجمنٹ کمپنی چې کم ځای کې اکنامک زون دی دوی د هغې دفتر ته ځان ورسي مونږ الګ به ټول دوی ته د فارم ډکولو نه واله ایون بینک ته به هم ورسره راځي مونږ په ټولو زونونو کې سیمینار زموږ کړل د بینک اف خیبر سره چې یاره خلکو ته پته ولګي خو ډېر خلک داسې هم دي ډېر بزنسز زمونږ لکه زمونږ د سپلو والا دي چې کم تاسو وګورئ د چرسه د چپل میکرز دي زمونږ کدړ کپڑا ده زمونږ پشمینا شال دی زمونږ اګریکلچر ټولز اینڈ امپلیمنټس د تخبای والا چې تاسو کم کتلی نظری اوزار چې کم تیاریږي دغه خلک دي د ټولو ته تاسو په وساتت سره دا وایم چې به دوی دی ورشي بینک اف خیبر ته که الته نشیتلې زمونږ چې کوم دفتر دی د خیبر پختونخوا اکنامک زون ډیولپمنٹ اینڈ منیجمنٹ کمپنی الته دی راشي مونږ سره د میلو شي مونږ به د دوی پورا سپورټ کو دا یو انیشیټیو دی چې په دینه خامخا فایده اخیستل غواړي دا د بزنس گروث لپاره د بزنس ایکسپینډ کولو لپاره یونټ لګول غواړي نو هغه د پاره یو چې مخ کې سره دی هغه غټول غواړي د پاره دا اکراس د بورډ چې څوک خدا د انډستریال سېکټر کې جی لکه هغه خلک چې څوک انډستری لګول غواړي څوک نوې ماشينري لګول غواړي څوک نوې انډستری لګول غواړي نو هغه د پاره د هغه د را میټریل اخیستو د پاره هم پیسې پکشته دي او د ماشينري اخیستو د پاره هم پیسې او د پاره داسې خټک صاحب داسې کسان چې کوم اډوایس ورکوي چې یاره دلته به دا کارخانه کوي یا دا بزنس داسې هم شته دی جی بالکل دا زمونږ چې کوم خیبر پختونخوا اکنامک زون افیسز دي دا مونږ سره چونکې مونږ ته خو پته یې کنه چې په کم ځای کې کم سېکټر کې خلک راغلي دي او څومره کارخانه په کم سېکټرز کې دي سورسز یا ریسورسز دلته اویلیبل جی کم ځای کې ریسورسز اویلیبل دي کم ځای کې لکه اوس څنګه تاسو ته وایي چې سالټ مونږه سېکټر سپیسیفیک کم زونز دي کنه اوس یو سړی دی چې هغه د سالټ ماین دی هغه ته به مونږ وایو چې لاړ شي چې هلته کې سالټ اینډ جپسم سیټي مونږه جوړ کړی نو هلته انویسټمنټ وکړئ یا فار ایگزامپل دی چې یو بار نه کس راغی یا لوکل کس راغی چې یاره ما سره ریسورسز دي زه انویسټمنټ کول غواړم نو هغه سره مونږ بالکل پوره مدد کوو چې هغه کم ځای کې پیله خو مونږ ته دا پته ولګي د انویسټمنټ کم ځای کې کول غواړي دی ثوابۍ کې کوي دی مردان کې کوي دی په پېښور کې کوي دی په ساوث کې کوي دی په نارت کې کوي یا په سنټرل کې کوي نو مونږ هغې مطابق هغه ته خپل انټرست شو کېږي هغه ته مونږ بیا هغې مطابق پروډکټ هم خیو چې په کم شي کې ته انویسټمنټ وکړه په کم شي کې اوس ایکسپورټ زیات روان دی یا ډومېسټک مارکیټ کې د هغې ریکوایرمنټ زیات دی نو بیا ورسره صرف دام نه چې ورته خیو بیا د هغې فیزیبیلیټي مونږ ورته جوړو د هغې بزنس پلان هم مونږ ورته جوړو هغه مونږ ورسره دا مدد هم تاسو خو چې ډېر زیات کار کوئ خو زما خیال دی چې ډېر خلک خو نه دي خبر د دې ټول ارسل او چې زمونږ د کار هم لږ سپیشلایزډ هم دی ځکه چې مونږ انډسټري او د بزنس سره کار دی نو بزنس کمیونټي ته خو زیاتر پته یې جي خو
جنرال پبلک ته میبي زیات تر پته نه. خو ډېر خلک غواړي چې یا یونټ یا کارخانه ولګي یا کار شروع کی، خدا دې چې یا ورته پته نه یا پیږي نه. بالکل جی بالکل. تاسو ورته پته هم ښیې او هغه هم ورته ښیې چې کوم پوهه دا موله ورکوي. بالکل جی بالکل. نو دا په دې ټوله صوبه کې دا خو جدا ډېر خوشحالي خبره ده. څنګه تاسو ته ما چې ډي خان کې زمونږ افیس شته، په بنو کې زمونږ شته، خکرک کې به زمونږ دا سالټ اینډ جپسم سټي کې چې کوم ځای مونږ اکنامک زون دی الته زمونږ فل فلیج افیس جی. لکه په دې کې ایون ټول فیسیلیټیز د لیبر کالونی ای پکې جی، یو بی آی هاسپټل ای پکې جی، 1122 ای پکې جی، فایر بریګیډ ای پکې جی، ټول سہولت، پولیس سټیشن ای پکې. لکه دا ټول هغه انویسټر ته موږ دا ټول سہولت ورکو. خدا نه خواسته بل ارزه چرته فیکټری کې اور ولګید یا سه ایمرجنسي جوړه شو نو هغه ټربل شوټینګ د سکیورټي مسله شو، یا سکیورټي سه ایشو رااله نو د پولیس چوکۍ نه والا تر د فایر بریګیډ 1122 دا ټول سیستم الته کې ایگزیست کوي جی په زون کې دنه. یا د لیبر د لپاره کالونی می، د لیبرز د لپاره هاسپټل می جی په اکنامک زون کې. په هر اکنامک زون کې دا فیسیلیټیز دي. بیا کله اکنامک زون زمونږ غټي نو مونږ الته کې سکول هم کالجز هم الاو کو ور سره چیرې د بچو ایجوکیشن لپاره لیبر ډپارټمنټ سره زمونږ کوارډینیشن دا غي سره کوارډینیشن کوو چې بھائی هغه الته کې په دې کې سکول یا کالج جوړ کی دا غي لیبرز لپاره. خدا اوورال پټوله صوبه کې دا ټوله صوبه کې جی. او که فرض کا څوک داسې غواړي چې یاره منګه نو هغه ستاسو دفتر ته راتلی شي چې کوم ستاسو خپل دفتر ته راتلی شي، ټلیفون باندې موږ سره انفارمیشن زمونږ په ویب سایټ باندې تلی شي جی. ویب سایټ باندې زمونږ آنلاین دی، ټول سیستم آنلاین دی. لکه یو سړی دی زمونږ ورور ناست په دوبۍ کې، زمونږ زیاتره پښتانه او میډل ایست کې کار کوي، میډل ایست دلته انویسټمنٹ کوي نو هغه آنلاین هغه ځای نه اپلای مو کی دا ټول کار آنلاین کیږي جی. دا هغه ته باقاعده ریسپانس ملاویږي نه جی. بالکل راتلو ضرورت هم نشته. بیا دا فار ایگزامپل هغه وی چې ز په رشکې کې انویسټمنٹ کول واړم نو رشکې پورا مې په ما غسر پروتي چې د په ویب سایټ باندې لاړ شي وګوري د دم پته چې کم ځکه کم پلاټ خالي دي زکم د پر اپلای وکم، کم سېکټر کې اپلای وکم، دا ټول کار شروع کوم او کار شروع کوم. دا ټول هغه ته مخامخ پراتی. ان علاوه زمونږ په ویب سایټ باندې دا می چې فریکوئنټلی آسک کوېسچنز دي دا غي هم کلیئرټي مونږ ورکړي. هغه ني نو مونږ لا ایمیل په تھرو د کوېسچنز هم کولی شي چې یاره کم ځای کې د انویسټمنٹ کې چې یاره ز په کم سېکټر کې وکما، څومره ایریا به ماته پکاري، کم ځای کې ایریا مونږ سره اویلیبل ده نه ده اویلیبل نو در ایمیل په تھرو د کرسپانډنس هغه مونږ سره ساتي او تر اوسه پورې روان دي. اوس مونږ سره خو ټایم محدودي خټک صاحب، خدا دې چې یاره فرض کا نوې کسان دي چې هغه بالکل اډو تجربه نشته دي او هغوی کاروبار شروع کول غواړي، د ډېرو خلکو او د کاروبار یا د بزنس تاسو ته پته د خپل خوند دی که نه او بیا د بزنس خپل هغې کې فایده هم ډېره زیاته ده. نو که فرض که چې کوم خلک نوي دي بالکل چې هغوی چې یاره موږ سره ټیک ده هغه خو پیسې ټکې خو شته دی خو موږ پیږو نه، نو هغې دپاره تاسو څنګه وي چې یاره د هغې دپاره هم کسان شته دی. خو بیا هم بعضې خلک یریږي چې یاره هسې نه دا کاروبار فیل نشي یا دا کارخانه ونه درېږي، دغه د سایکولوژیکل چې کوم دغه نه مونږ هغې ته ډېر غټ سپورټ چې دا می که نه لکه مونږ خو اکنامک زونز کې ناست یو هغلته کې چونکې انډسټري روانه نو دی چې په کم سیکټر کې انویسټمنټ کوي نو مونږ پهله کوشش دی چې مونږ د هغه سیکټر انډسټري ته بوځو چې پرکټیکلی وویني پخپله. نو مونږ ډېر هوپس هم ځکه نه ورکو چې یاره دګ باندې لږه سخته راشي چې بله ورځ یریږي هم نه نو مونږ دته هغه ایریاز هم ښیو چې کم ځای کې به په د پرابلمز راځي او ورسره پریکټیکلی مونږ د فیلډ ته بوځو، هلته یې ورته وښیو چې ګوره دا یونټ دی وګوره که 2 ورځې ورته راځي 3 ورځې راځي کس سره یې میلو کړو هغه پوره راوند ورکړي په هر څه یې پوهه کړي که کول غواړې دا پکې هارډشپس دي دغه شینو نه به تېرېږي نو مخکې به پکې دا کوي دا محنت خو به کوي نه محنت خو به ډیفینیټلی جي ګوره بزنس جي صفا خبره دا ده که په بزنس کې چې کم سړی انویسټمنټ وکړي که نه هغه فوکسډ وي هغه ټایم ورله ورکوي ډېر کم بزنس فیل کېږي. بیا چې کم د دنیا په کم ګوټ کې مونږ ناست یو که نه جي زه به دا وایم چې زمونږ ورجن ایریا ده فار بزنسز دلته خو جي مینوفیکچرینګ سیکټر مخکې ډېر کم و که نه پخوانی مونږ پښتنو به ټریډ زیات و اوس زمونږ خلک شکر الحمدلله زمونږ چې کم پښتنو وروڼه دي او اوس مینوفیکچرینګ سایډ ته راغلل. اوس زمونږ خلک روان دي چې کم فرست جنریشن یا سیکنډ جنریشن پورې زمونږ ټریډ را روانو اوس د سیکنډ او تھرډ جنریشن زمونږ چې کم دی هغه انډسټریالایزیشن طرف ته راغی. نو څنګه تاسو ته مو وویل که نه چې اوس د ریسنټ ټایم کې زمونږ 196 بلین انویسټمنټ دی دا ګورې جي معمولی خبره نه ده په دې صوبه کې، اهم خبره ده جی او 366 یونټو کې دا دی
صرف زمونږ په راشکۍ کې چې دا د سیپیک پروجیکټ دی فرست ون ان پاکستان 65.5 بلین انویسټمنټ دی صرف په راشکۍ کې چې هغه کې کتا سو په لار چرته تلی کتلی مې لا کار پکې روان دی لکه کمپلیټ لا نه دی ایک انفراستراکچر کار هم روان دی تاسو خیال کړئ پکې انویسټمنټ د خلکو ورسره انډستری هم روانه شوه هغې کې انویسټمنټ هم روان شو کنسټرکشن دی ډیفینیټلی په انډستری باندې به کال یو نیم 2 کاله لګي چې دی ودرې پروډکشن کې راځي خو دا دی چې هغه انویسټمنټ روان شو په دې کې چاینیز انویسټمنټ هم راغی زمونږ خو تاسو ته پته ده چې زمونږ ډېره آبادي چې دا خو په کلو کې ده جی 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 او بیا په کلو کې خو زمونږ فصلونه دي مختلف فصلونه د هغوی دپاره هم څه شته دی جی بالکل ما څنګه تاسو ته وی چې مونږ په 2 شنو باندې ډیر زیات فوکس کړی دی نو یو دا دی چې چونکې د خیبر پختونخوا ته خدای پاک مونږ ډیر مالامال یو په منرل کې په منرل کې بیا زمونږ هر قسم منرل تاسو نما ولې شکر الحمدلله دلته کې اشته دی ابندنټلی مونږ سره اویلیبل دی صحیح ده نو ټولو نه د موجوده حکومت د ویژن مو مونږ په کار په شروع کو چې یاره د زمونږ ماربل چې کم دی یا زمونږ ګرینایټ دی یا زمونږ مالګه ده یا زمونږ جپسم دی یا زمونږ لائم سټون دی یا ایون کاپر دی یا منګنیز دی مختلف شیونه دي د منرل چې یا مونږ پریشیس سټونز دي د قیمتي کاڼې چې څنګه مارمر ناغه چې مونږ ورته وي د پریشیس سټونز چې مونږ ورته وي دا ټول چې کم دي دا مونږ نزي 10 زی داسې زی نو دا خو الله تعالی مونږ لره کړی دا خو بیا نه پیدا کیږي نو پرې دې چې په دې کې مونږ ورسره دا پروډکټ چې کم دی دا مونږه ویلیو ایډ کو د دې لپاره مونږه سپیشلایزډ اکونومیک زونز جوړ کو چې په هغې کې د خلک انډسټري ولګي چې دا په انډسټري کې پروسس شي چې د نه د پروسس منرل بار ملکونو ته او بیا وګټئ زمونږ الله به زمونږ صوبه چې کومه ده ګټه کوي دا به مخکې ډېره مننه خټک صاحب ډېرې ګټورې خبرې زمونږ خوړه غواړي چې نورې خبرې موږ ځکه چې خو د خوشحالۍ د پرمختګ خبرې دي او بیا ستاسو دومره منصوبې دي او بیا په هغې په عملي توګه باندې کار کیږي ګرانو کتونکو موږ سره په سټوډیو کې موجود و جاوید اقبال خټک صاحب چې سی او دی د خیبر پختونخوا اکنامک زون ډیولپمنٹ اینڈ مینجمنٹ کمپنی خټک صاحب ستاسو د راتلو د وخت راکول او دومره قیمتي خبرو ډېره مننه انشاءالله چې بیا به هم دا رابطي چې دا د خوشحالۍ خبرې بیا د صنعتونو او د کارخانو خبرې